باراک اوباما وایي چې د اسلام سره په جګړه کې نه دی بلکې د هغو خلکو سره په جګړه کې دی چې اسلام یې منحرف کړی دی. درنو لیدونکو، ماښام مو په خیر. د نن پنجشنبه خبرونې ته ښه راغلاست. په نننۍ خبرونه کې د کورني او بهرني خبرونو ترڅنګ شننې او مرکې هم شاملې دي، خو د نن ورځې مهمه موضوع د طالبانو سره د سولې خبرې اترې دي. د افغانستان وسلوالو طالبانو د یوې خبرپاڼې په ترڅ کې په قطر کې د امریکا سره د سولې مذاکرې په اړه خبرونه بالکل رد کړي دي. د رویټرز خبری آژانس د طالبانو له قوله خبر ورکړی و چې دغې ډلې نن په قطر کې د امریکا سره د مذاکراتو نوی پړاو پیل کړی دی. د پاکستان پوځي او ډیپلوماتیکو چارواکو هم ویلي دي چې د افغانستان طالبان د پاکستان د پوځ له لارې په دې مذاکراتو کې چمتووالی ښودلی دی چې د سولې په خبرو اترو کې به ګډون وکړي. له دې سره سره د امریکا او قطر چارواکي په دې هکله څرګندونې نه دي کړي. د افغان طالبانو یو غړي د تلیفون له لارې له قطر نه د رویټرز خبري آژانس ته تاییده کړې ده چې نن به د مذاکرو لومړی پړاو ترسره شي، خو بلخوا د پاکستان د لوی درستیز راحیل شریف هم د افغانستان د ولسمشر اشرف غنی سره په لیدنه کې ویلي و چې طالبان غواړي تر مارچ میاشتې پورې د افغان حکومتي چارواکو سره خبرې اترې پیل کړي. د دې خبرو اترو ځای تر اوسه پورې نه دی څرګند شوی، خو ښایي په اسلام آباد، کابل یا بیجنګ کې ترسره شي. د مجاهدینو یو پخوانی مشر عبدالرب الرسول سیاف د افغانستان په چارو کې په چارواکو البته نیوکه کړې ده چې په ارګ کې پټې فیصلې کوي. په دې لړ کې ولسمشر غنی په ارګ کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي سره ولیدل. ولسمشر غنی ځینې جهادي مشرانو سره هم لیدنې پیل کړې دي او نن د افغانستان د سرتاسري علماو د شورا غړو سره یې لیدنه وکړله. بل مهم مطلب، د ملي یووالي د حکومت د اجرایي رئیس دوهم مرستیال محمد محقق وایي ژر به ولسمشر محمد اشرف غنی هند او ایران ته سفر وکړي او دغو هیوادونو ته به دا ډاډ ورکړي چې افغانستان د هیڅ لوري نه د نیابتي جګړې ډګر نه ګرځي. د اجرایي رئیس دغه مرستیال نن د اسلامي نهضت له لورې د افغانستان او اسلامي نړۍ تقابل د افراطیت او زیونیزم له ګواښونو سره کنفرانس ته وویل چې له پاکستان او ایران سره غواړي ښې اړیکې ولري، خو دا په دې معنا نه ده چې له هند او غربي هیوادونو سره خپلې اړیکې خرابې کړي. د افغانستان د حکومت دغه لوړ پوړي چارواکي له طالبانو وغوښتل چې د ملي یووالي له حکومت سره یو ځای شي. په ټوله نړۍ باید غږ وکړي چې له افغانستان سره مرسته وکړي، خو افغانستان د نورو هیوادونو په خلاف نه کاروي. د افغانستان او اسلامي نړۍ د ګواښونو په نوم په دې کنفرانس کې ویناوالو په دې ټینګار کاوه چې اسلامي نړۍ د افراطیت له سختو ګواښونو سره مخ ده او د دغه افراطیت د پراخېدو لپاره داسې افراطي ډلې جوړې شوې چې د اسلام دین بدناموي. او د امریکا جمهور رئیس پرون په سپینه ماڼۍ کې د تشدد ډکې سخت دریځې سره د مبارزې په تړاو یوې غونډې ته وویل غواړي هغه نظریه رد کړي چې امریکایان یا عموم کې لویدیځ هیوادونو د مسلمانانو سره په تضاد کې دي. د جمهور رئیس د دې وینا مهم ټکي به د سید سلیمان آشنا نه واورو. آشنا صاحب، سلامونه او ستړي مشئ. د دې ډول نظریې د ردولو نه هدف څه دی؟ مننه بریښنا جان، تر دې مخکې چې زه دې تفصیل ته د جواب تفصیل تاسو وړاندې کوم، اجازه راکړئ لیدونکو ته دا ووایو چې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری همدا شیبه په بهرنیو چارو وزارت کې همداسې یوې مهمې غونډې ته وینا لري او همدا یې موضوع ده چې څنګه په جهان کې د افراطیت په وړاندې مبارزه وشي. خصوصا هغه وایي چې په تیرو تاریخ کې دا ښودل شوې ده چې متحده ایالات د مختلفو ستونزو سره او ټوله نړۍ مخ وه، خو په یویشتمه پیړۍ کې تر ټولو سخته ستونزه ټول جهان ته هغه دغه مذهبي سخت دریځي ده چې اکثره ځوان قشرې بېلارې کولو ته مجبور کړی دی. هغه وایي چې د داعش په وړاندې ډلو سخت دریځو ډلو په وړاندې پوځي اقدام ځکه منطقي او ضروري دی چې هغوی ماشومان علالی، هغوی د مکتب جنکی تختی او بیګنا انسانانو نسرونه پرې کوي. اجازه راکړئ چې د دې تفصیل به په ژوندۍ بڼه لږ زره وګورو. موږ باید هغه صحیح خلک د هغو خلکو ملاتړ وکړو چې سمه خبر کوي هر وخت.
او هغه خلک چې هر وخت موږ دفاع کوو د هغې دفاع ته ادامه ورکړو. د مذهبي ازادیو ملاتړ باید وکړو، په هر ډول باندې د تبعیض مخالفت باید وکړو، او د ټولو دپاره یو ډول یو. زموږ غیږې ملګرو ته خلاصې دي. مشارکت د سخت دریځو پر ضد د هر چا سره کولی سو چې بنسټیزې ازادۍ د ټولو انسانانو منی او احترام کوي. او موږ د ملګرو ملتونو د عمومي منشي چې همدغه ټولنه د دې اساس کې دي چې موږ باید یو بل وزغمو، د هغه په څو شیبو کې باید د هغه نه واورو. د سولې او د امانګۍ د رامنځته کولو او نړیوال تروریزم پر ضد نړیوال مشارکت، دغه هڅې د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې کیږي. دا د ملګرو ملتونو د بنیادی اساسي اساساتو په اساس کیږي. بان کی مون په 2006 کې د ملګرو ملتونو منشي وټاکل شو. 15 کاله بعد بیا د دویم ځل لپاره وټاکل شو. د سر منشي وظیفه که څه هم د هر څوک کولی نه شي، خو بان کی مون د لومړي دور په بریالیتوب سره دویم دور کې د پاره وټاکل شو. بلکل درنو لیدونکو، تاسو ګورئ چې د بهرنیو چارو وزیر جان کیری مستقیمه وینا وه چې تاسو په پښتو ژباړم اوریدله، او اوس د تلویزیون په پرده به د ملګرو ملتونو د عمومي منشي وینا ګورئ. تاسو په هر صورت راځو دغه مهمې اساسي پوښتنې ته چې کوم د خپرونې په پیل کې مطرح شوله چې پرون جمهور رئیس اوباما دلته د یوې لویې غونډې کوربه و، او نن به دویمې ورځې ته هم دوام کوي. په هغې غونډه کې مختلف مشران شته چې مذهبي مشران به هم پکې شامل وي، خو هغه اساسي هدف د دې غونډې دا و چې جمهور رئیس غواړي دا څرګنده کړي چې دغه د سخت دریځۍ نظریه چې کومه ده یا ایډیالوژي چې کومه ده، دا ځوانان بې لارې کوي او د سخت دریځۍ طرف ته سوق کوي. دویم دا غواړي چې تشریح کړي یا واضح کړي چې دا څه شی اساسي عامل دی چې دغه ځوان قشر زی او د سخت دریځۍ طرف ته مخه کوي. جمهور رئیس اوباما په دې وینا کې چې پرونې کړې ده ټولو مسایلو ته توجه کړې او ټول مذهبونه یې ذکر کړي، مګر مشخص د اسلام په اړه وویل چې متحده ایالات د اسلام سره په جګړه کې نه دي. جمهور رئیس اوباما د نړۍ په سطح مدني او مذهبي مشران دې ته رابللي چې د سخت دریځۍ د درواغجنو تبلیغاتو په مقابل کې د مبارزې دپاره یو موټی شي، او دا نظریه رد کړي چې ترهګرې ډلې د اسلام استازیتوب کوي. هغوی د نړۍ په ګوټ ګوټ کې په دې نسم باداش تکل لري چې دوی په یو ډول د مسلمانانو د عقیدې استازیتوب کوي چې وښیي اسلام په بنسټیزه بڼه د تشدد دین دی یا د مدنیتونو ترمنځ یو ډول اختلاف شته. البته ترهګر د هغه څه باندې یو میلیارد مسلمانان یو استازیتوب نه کوي چې د هغوی د کرکې ډکه دا ډول نظریه ردوي. هغوی همداسې د اسلام استازیتوب نشي کولی، لکه یو قهرچند شخص د هغه خدای په نوم بېګناه کسان وژني او د مسیحیت یا یهودیت یا بودیزم یا هندویزم استازیتوب کوي. هیڅ یو مذهب د ترهګرۍ استازیتوب نه کوي. دا خلک دي چې د تشدد او ترهګرۍ مسؤول دي. په دې وینا کې جمهور رئیس اوباما په دې ټینګار درلودو چې متحده ایالات او لویدیز د اسلام سره په جګړه کې نه دي، خو هو د هغو خلکو سره دي چې اسلام بدناموي. خو تر څنګ یې راغونډو شوو استازو ته وویل چې د سخت دریځۍ سره مبارزه کیدای شي د پوځي لارو ونه ګټل شي. د ستونزې پیچلتیا او د دښمن اساسي جوړښت ته په کتو چې یو معمولي لښکر نه دی په اړوند یې کار یو څه وخت نیسي، او کیدای شي ځانګړې پاملرنې، قوت اخیستنې او لرلی ته اړتیا وي. خو زه ډاډه یم، لکه مو چې د تیرو دوو پیړیو دپاره تجربه کړې، موږ به بالاخره کامیابیږو. او یو بل شی چې ما ډاډه کوي، هغه د نړیوالې ټولنې په یوه خوله د دې ترهګرو د متشددو اعمالو په وړاندې غبرګون دی. جمهور رئیس اوباما مخامخ د مخورو مسلمانانو غوښتل چې د غیر انساني ایډیالوژیو نه ځانونه لرې وساتي.
دا غونډه چې د شپېته هیوادونو د استازو سربیره د ټولو متحده ایالاتو روحاني مشرانو او پولیس چارواکو هم ګډون کړی او نن پنجشنبې به پای ته ورسیږي په داسې وخت کې جوړه شوې چې متحده ایالات او متحدین یې په عراق او سوریه کې په چټکۍ او مرګونې ډول د اسلامي دولت سخت دریځې ډلې د قوت موندنې په وجې او په دې وروستیو کې په آسټرالیا، کاناډا، فرانسې او ډنمارک کې د ترګرو د بریدونو له امله په اندېښنه کې دي. په مجموع کې امریکایان د هغه ویډیو او عکسونو نه زړه بوګنوونکو ویډیوګانو نه البته ډیر زیات لوی ټکان خوړلی دی چې هغه د داعش په نوم وسلوالې او سخت دریزې ډلې په دې وروستیو کې خپاره کړي دي. په مجموع کې داسې څرګنده شوې ده چې هغه خلک چې ډیر زیات د تبعیض او د بېوزلۍ سره مخ دي او شکایت ته ډیر لري، یا د تعلیم نه محروم شوي دي او یا هم د فساد نه رنځ وړي، هغه دغسې سخت دریځو ډلو ته ډیره آسانۍ چې په دغسې ټولنو منځ کې ځان ته افراد پیدا کړي او جذبې کړي او د خپلو وسلوالو ډلو سره یې ملګري کړي. ډیره مننه آشنا صاحب تاسو نه. موږ به هم ورته موضوع سره خپلو خبرونو ته دوام ورکړو. په داسې حال کې چې د امریکا متحده ایالتونه او ملګري عراق او سوریه ته د بهرنیو جنګیالیو د بهیر د مخنیوي لپاره کار کوي، د مسلمانانو ټولنې هم له دې ستونزې سره لاس او ګریوان دي. ځینې دا پوښتنه کوي چې آیا دغه ټولنې دا توان او امکانات لري چې د دې مخه ونیسي؟ د دې پوښتنې ځواب به په دې راپور کې واورئ. د ناروې د اوسلو ښار په اروپا کې یو داسې ځای دی چې زیاتره مسلمانان یې د پلرني هیواد په توګه ګڼي. د زیاتره نورو ټولنو په څیر د ناروې مسلمانان له دې سره مبارزه کوي چې خپل ځوانان د اسلامي دولت په څیر د ډلو له منګولو نه لرې وساتي. زه معمولا د دغو ډلو مشان د نړۍ تر ټولو ښه ټولنیز کارکوونکي بولم. یوسف صدیق یو فعال چې د ټولنیزو رسنیو له لارې له خلکو سره تماس نیسي په خپله یو ځل د توندلارو لخوا ګمارل شوی و. هغه د سکایپ له لارې له امریکا غږ سره خبرې کولې. دا ځوانان هر ورځ ځینو شیانو ته اړتیا لري. زما مقصد دا دی چې یو جماعت نشي کولی دا ټول فعالیتونه ترسره کړي. متخصصین وایي چې په اروپا کې د مسلمانانو ټولنې له زیاتو ستونزو سره مخامخ دي. هغوی زیاتره پر قومي او نژادي ډلو ویشل کیږي. د جارج واشنگټن پانتون استاده کیلی پیمبرټن وایي سره له دې چې په فرانسا او نورو ځایونو کې د وروستیو ترهګریزو بریدونو نه وروسته یو څه عامه ملاتړ موجود دی، خو د حکومتونو لخوا مرستې منظمې نه دي. په تیره بیا کله چې خبره په ځوانانو پورې اړه ولري، د توندلارۍ ایدیالوژۍ ته د جذبېدلو یو علت دا دی چې هغوی په اروپایي ټولنه کې په انزوا کې ژوند کوي او زیاتره یې له تبعید سره مخامخ دي. پیمبرټن د مسلمانانو د ټولنو لخوا د زیاتېدونکي عکس العمل له امله اندېښمنه ده چې آیا د اړتیا وړ مرسته به وشي او که بالکل به ونه شي. خو بل لوري ته داسې مثالونه هم شته چې له پورتنۍ مسلې سره خورا توپیر لري. مثلا د ورجینیا د سټرلینګ د ټول ډالس د سیمې د مسلمانانو ټولنې د بیلابیلو نژادونو او قومونو د مسلمانانو اولادونه سره راغونډ کړي دي چې خپل ځانونه خوندي احساسوي او ځان د ټولنې غړي بولي. هغوی د سراندوی نجونو کلچی خرڅول زده کوي. د حسن ال طالب په شان پلارونه او میندې په دې کار خوښ دي چې اولادونه یې په ټولنیزو چارو کې ونډه اخلي. موږ په رښتیا داسې احساس کوو چې موږ خوندي یو او دغو شیانو په اړه له موږ سره بیرته اړیکې نیول کیږي چې موږ ورته د مور او پلار په حیث اړتیا لرو. د دې مرکز په شان نور مرکزونه چې یو شمېر زیات فعالیتونه سرته رسوي د مسلمانانو د هغو بریالیتوبونو یوه نښه بلل کیږي چې مسلمانانو په امریکا کې لاسته راوړي. دلته ځینې مؤسسې غواړي چې دغه راز بریاوې اروپا ته هم صادر کړي. سید سعید یو داسې ډلې مشر دی چې د مختلفو عقایدو او ټولنو د یووالي لپاره د شمالي امریکا د اسلامي ټولنې د دفتر په نوم یادیږي. د هغه دلیل دا دی چې په اروپا کې د مسلمانانو ټولنې هم باید په دې برخه کې ګام واخلي. سعید اروپا ته څو سفرونه کړي دي چې تماسونه ټینګ کړي او د مرستې لپاره هڅه وکړي. اندېښنه دا ده چې د ځینو مسلمانانو لپاره وخت په تېرېدو ده. که دوی ناراضه وي او ښه اغېزه پرې نه وي شوي، نو بله لاره دا ده چې هغو انټرنټ ته مخه کوي. په ورجینیا کې دغه مسلمانې کورنۍ هیله لري چې اولادونه به یې هېڅکله دې ته ونه هڅېږي چې د انټرنیټ له لارې افراطیت ته جذب شي. نور
نړیوال خبرونه د اوکرين جمهور رئیس پترو پوروشینکو د سولې ساتي د یو ماموریت غوښتنه کړې ده څو روسي پلاو بلتون غوښتونکو سره د اوربند په ټینګولو کې مرسته وکړي چې تیرونه اوربند موافقه شوې وه. ښاغلی پوروشینکو ویل چې تر ټولو ښه لار به دا وي چې داسې یو څارونکی ماموریت د اروپایي اتحادیې لخوا ولیږدول شي. د اوکراین جمهور رئیس وروسته له هغه د اوربند د تضمین لپاره د نړیوالو مرستو په هکله دا پریکړه وکړه چې د خپل هیواد ملي امنیت او دفاعي شورا سره یې لیدنه وکړه. له دې نه څو ساعته وروسته اوکراینی ځواکونه د دیبالتسف ښار نه وتښتېدل چې ستراتیژیک اهمیت لري. تر څنګ یې ویل کېږي چې یاغیانو په سلګونه حکومتي سرتیري اسیر کړي دي. او ایرانی او امریکایی مرکچیان نن پنجشنبه په سویس کې د تهران په اتومي پروګرام باندې وروستی دور خبرې اترې پیل کړې دي. امریکا وایي د ایران اتومي پروګرام په سر د خبرو اترو ځینې جزئیات اسرائیل ته نه افشا کوي ځکه چې اسرائیل په خوا د اطلاعاتو نه ناوړه ګټه اخیستې وه او کیدای شي چې دا د تهران او امریکا اړیکې خړې پړې کړي. د سپینې ماڼۍ ویان جاش ارنس خبریالانو ته وویل چې اسرائیل په تیرو وختونو کې په سمه او دقیقه توګه د امریکا د مذاکره کوونکي دریځ نه استازیتوب نه دی کړی. موږ په دې باندې ډېر روښانه دریځ لرو چې امریکا د مذاکرو په داسې حالت کې نه دی چې دا موافقه یا دا مذاکرات په عام محضر کې وکړي. او په تېره بیا کله چې موږ وګورو چې ځینې خلک د معلوماتو ځانګړې برخې د خپلې خوښې وراخلي او د هغو معلوماتو په اساس بیا هڅه کوي چې د امریکا د مذاکره کوونکو موقف خراب کړي. امریکا، بریتانیا، چین، فرانسه، روسیا او جرمنی تر جون میاشت پورې مهلت لري چې د ایران سره یوې معاملې ته ورسیږي چې په لړ کې ایران د یورانیمو بډایه کول ټیټ کړي او په بدل کې د تهران حکومت باندې اقتصادي بندیزونه لري شي. او د لیبیا د بهرنیو چارو وزیر وایي هیواد کې ناورین روان دی او نړۍ مسؤلیت لري چې هلته سوله او ثبات رامنځته کړي. محمد الدایری دا څرګندونې پرون د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په یوې بیړنۍ غونډه کې وکړې چې د لیبیا د وضعیت د څېړلو لپاره جوړه شوې وه. په ورته وخت کې اردن هم د چهارشنبه په ورځ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یو پریکړه لیک لپاره هغه مسوده د امنیت شورا غړو هیوادونو استازو باندې وویشله چې پکې د لیبیا حکومت ته د وسلو د لیږد بندیزونه لغوه کول غوښتل شوي دي. په دې مسوده کې دا هم غوښتل شوي چې سخت دریځو مخالفینو ته د وسلې لیږدل لړۍ بنده شي څو د لیبیا حکومت چې د نړیوالو لخوا په رسمیت پیژندل شوې ده بیرته ترابلس ته راشي. د امریکا د استیناف یو پوځي محکمه د یو استرالیایي سړي محکومیت لغوه کړ چې په ګوانتانامو کې بندي و او کلونه مخکې د ترهګرۍ سازمانونو سره د مالی مرستو په تور مجرم پیژندل شوی و. نه دیرش کلن دیوید هایکس په سیدنی کې په یو خبری کنفرانس کې ویل چې هغه به د 15.5 کلونو بند لپاره چې په کیوبا کې د امریکا په زندان کې تیرې کړي دي په رسمي ډول د غرامت غوښتنه ونه کړي. دغه استرالیایي په کال 2001 کې د طالبانو سره په افغانستان کې ونیول شو. هغه د کال 2002 جنوري میاشت نه تر کال 2001 پورې په ګوانتانامو کې بندي و. دیوید هایکس د یو حقوقي دعوا په ترڅ کې اجازه واخیستله چې خپل پاتې 9 میاشتې بند په خپل کور استرالیا کې تیرې کړي. دیوید هایکس د نړیوال دویمې جګړې نه وروسته لومړی کس دی چې د امریکا په جنګي محکمې کې مجرم پیژندل شوی دی. او نن مو بیا هم د تل پشان د ټولنیزې رسنیو نه تاسو ته بیلابیلې تبصرې راټولې کړې دي. نن ګورو چې دا اونۍ کومو خبرونو او پیښو په ټولنیزو رسنیو کې د افغانانو ډېره پاملرنه ځان ته اړولې وه. زما همکار داود صدیقي په ټولنیزو رسنیو باندې نظر اچولی او دلته راسره مل دی. داود جانه ستړی مشئ او په خیر راغلی. سلام تاسو ته، سلام ټول لیدونکو ته. بله، دا اونۍ په ټولنیزو رسنیو کې تر ټولو زیات افغانانو د کرکټ د نړیوال جام په اړه بحثونه تبصرې کړي دي. په لومړي ځل د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې ګډون په نړیوال جام کې نه یوازې د افغانانو بلکې په نړیواله کچه پاملرنه جلب کړې ده. اکثر افغانانو په فیسبوک کې د خپل داسې انځورونه خپر کړي دي چې پکې لیکل شوي دي: زه د کرکټ په نړیوال جام کې د افغانستان ملاتړ کوم. او تر څنګ یې یو زیات شمېر افغانانو د کرکټ په نړیوال جام کې د افغان
د افغانستان د ګډون د ویار وړ ګڼلی او ډیر په زړه پورې پیغامونه یې لیکلي دي چې زه به یې تاسو ته ولولم. شفیقه خپلواک لیکلي دي: نه پوهیږم کله به مو وروستی وار له خوشحالۍ ژړلی وي، خو نن د همدې لوبغاړو له امله چې زموږ ملي سرود په نړیوال میدان کې وګګول شو، اکثرو به د خوشحالۍ اوښکې څڅولی وي. عبدالستار سعادت لیکلی دي: ما ته مې په نړیوالو لوبو کې د هیواد د ملي سرود غږېدل او ملي بیرغ رپېدل یو خوندور احساس او غرور راکوي. که څه هم چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې خپله لومړنۍ لوبه چې له بنګلادیش سره وه وبایلله، او د کرکټ یو شمېر مینهوالو په ټولنیزو رسنیو کې خپل خفګان هم څرګند کړی، خو سره له دې افغانانو راتلونکو لوبو ته ډېره هیله مندي څرګنده کړې. په دې اړه زموږ همکار مطیع الله عبد پر خپل فیسبوک پاڼې لیکلي دي: یوه لوبه وه چې تېره شوه، دا خوب کې راځي، په شپږو کې مو یوه وبایلله، پنځه نورې پاتې دي. نن د بنګلادیش د بنګلادیشیانو د دعا قبلېدو ورځ وه، سبا به بیا زموږ وي. د کرکټ تر څنګ یو خواشینونکی رپورټ هم دا اونۍ په ټولنیزو رسنیو کې د ډېرو افغانانو توجه جلب کړه. په دې رپورټ کې یو ځوان چې فیروز نومیږي د کابل په پښتونستان واټ کې د ځان سیزنې وروسته ښودل کېږي چې خلک یې د ژغورنې هڅه کوي. فیروز چې وروسته له څو ساعتونو د کابل په یو روغتون کې سا ورکړه، په یو لیک کې د خپل د ځان وژنې دلیل داسې ښودلی چې له هغې نجلۍ سره یې چې د غوښتل کوژده وکړي، د یو شمېر زورواکو لخوا په زور جنسي تیری شوی، او دی د دې لپاره چې څوک یې غږ نه اوري او په اعتراض کې له بېوسۍ خپل ځان سیزي. په دې اړه هم خلکو ډېرې تبصرې کړې دي او د افغانستان پر دولت یې سختې نیوکې کړې دي. همدارنګه دا اونۍ د اونۍ په سر کې د مجاهدینو پخواني مشر عبدالرب رسول سیاف څرګندونې چې افغانستان څخه د شوروي عسکرو د وتلو د شپږویشتمې کلیزې په غونډه کې کړې وې، د ډېرو کسانو توجه جلب کړې، او په دې اړه هم ډېرو افغانانو تبصرې کړې دي. دا وه زما لنډه کتنه چې پر ټولنیزو رسنیو مې درلوده. یادونې وړ ده چې امریکا غږ د انټرنټ له لارې ستاسو په خدمت کې دی. تاسو کولی شئ د فیسبوک، ټویټر، انسټاګرام او زموږ د عمومي ویب پاڼې له لارې د نړۍ افغانستان په اړه شیبه په شیبه وروستي معلومات ترلاسه کړئ. هیله ده چې موږ همیشه تعقیب کړئ. مننه. د جنتان هم ډېره زیاته مننه. ښه ورځ درته غواړم. بېلابېلې څېړنې ښیي چې نړۍ ته هر کال د سایبري یا انټرنیټي جرمونو له امله په سلګونه میلیارده ډالره تاوان رسیږي. د امریکا حکومتي پولیس یا اف بی آی په نیویارک کې د نړیوالې سوداګرۍ د مشرانو، د قانون پلي کوونکو او د سایبري انټرنیټي کارپوهانو یوه غونډه رابللې وه چې همدا ستونزه ورسره وڅېړي. د ساتیرۍ او سرګرمۍ له وسایلو نه نیولي تر نړیوالې سوداګرۍ او شخصي بانکداری پورې سایبري یا انټرنیټي جرمونه موجود دي. له سوني هکینګ نه نیولي بیا تر نورو پورې هر ورځ ځانګړي معلومات غلا کیږي. د نیویارک د سایبر په امنیتي غونډه کې د نړیوال امنیت کارپو تام پیټرسن وایي د شخصي روغتیا په اړه د معلوماتو وار راځي. نو که چیرې تاسې وغواړئ چې د آنلاین له لارې د خپلې روغتیا ساتنې پروسه پیل کړئ، نو تاسې باید په دې فکر کې هم اوسئ چې داسې خلک شته چې ستاسې معلومات غلا کړي. د هر سړي د روغتیا ریکارډ چې د تلیفون په واسطه غلا کیږي، د 500 او یا شپیتو ډالرو په ارزښت پلورل کیږي. نو دا خلک به په دې لټه کې وي چې سږکال داسې غلاوې وکړي. د خرڅلاو لوی پلورنځي لکه تارګیټ او نیمن مارکیټس حق شوي دي. د جی پی مارګن چیس بانکونه او آن پسپینه ماڼۍ کې یوه کوچنۍ رخنه د هغو پیښو له جملې نه و چې په دې وروستیو وختونو کې حق شوي وو. آستین برګلس چې د امریکا د متحده ایالاتو په اف بی آی کې د سایبر کارپو دی وایي چې ډېر ځله داسې پیښ شوي چې یوه بې ګناه کارکوونکي په غیر عمدي ډول یا ناخبرۍ کې په داسې پیښو کې لاس درلود. دا مهمه نه ده چې یوه موسسه د انټرنیټ یا سایبر د امنیت یا خوندیتوب لپاره څومره پیسې لګوي، بلکې ستونزه په دې کې ده چې کارکوونکي او وروستي استعمالونکي پر یو خراب لینک کلینک کوي. د سایبر په دې کانفرنس کې د 500 هیوادونو استازو ګډون کړی و. کارستین میورت چې په جرمني کې د سایبر د جرمونو د پلټنو د ادارې مشر دی وایي چې یو سایبری مجرم ډیر لږ څه ته ضرورت لري چې خپل کار تر سره کاندي. هغه یوازې یوې ښې تخنیکي اډانې یا سرور ته ضرورت لري چې د یو برابرونکي یا پرووایډر له لارې په کرایه اخیستلی شي. دا ډیر آسان کار دی
او هغه یو خراب کوټه ضرورت لري چې د سپام د پیغامونو لاره توضیح کړي او بیا هغه کولای شي چې دا کمپیوټرونه کنټرول کړي. د سترو هکونو چې د خبرونو سرټکی ولکه د سیت روجن د مرکې په نامه د کمیډي فلم پړه د سونی پر شرکت برید او یا د مایکروسافت ایکس باکس لایو او د سونی پلی سټیشن د شبکو پر اخلال سربیره حتی داس شیان لکه د شخصي الوتکو د جایزو حسابونه هم حق شوي دي. ماری گلگین چې د ډیلایټ د سایبری خطرونو د خدماتو مشره ده وایي چې دا مسأله فردي مسؤلیت راج کېدای شي. موږ دې ته ضرورت لرو چې په دې باندې فکر وکړو چې څه باید وکړو چې خپل شخصي معلومات وساتو. موږ د امریکا د شرکتونو نه تمه کوو چې زموږ لپاره د دې ساتنه وکړي په داسې حال کې چې موږ نه غواړو چې تر ټولو ساده ګام پورته کړو. ګلیګن څرګندوي چې افراد باید دا امکان په نظر کې ولري چې پر انټرنیټ هر څه ښکاره کېدای شي او په همدې ترتیب خپل کار سرته رسولی شي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او اوس به د نړۍ نورو په زړه پورو پیښو ته یوه لنډه کتنه وکړو چې رڼا دورانی غورځنګ یې تاسو ته په ډېره مینه جوړ کړی. په بولوویا کې په زرهاو خلک د اوروو په نامه په یو کلتوري جشن کې ګډون وکړ. هغوی چې ټولو رنګارنګ کالي او مختلفه نقابونه یې پر مخ کړي وو نو د مرکز څیرمه په سوات واپس په سیمه کې راټول شوي وو او خوشحالي کوله. دا جشن په دې هېواد کې ډېر لرغونی تاریخ لري او سږ کال د انګلستان مشهور هنرمند هم په دې جشن کې ګډون کړی وو او د هغوی سره یو ځای په دې جشن کې سندرې ویلې. یونسکو وایي چې ډېر ژر به دا جشن هم د نړۍ په فرهنګي میراثونو کې شامل شي. په دې جشن کې 1500 نڅا کوونکو، 1000 سندرغاړو او 500 مختلفو هنري ډلو ګډون کړی وو. په بولوویا کې هم د برازیل په شان هر کال د فبروري په میاشت کې مختلفه جشنونه ترسره کیږي چې بیا د فبروري تر پایه پورې دوام کوي. د برازیل په رو د جنیرو کې د سرهاو کارنیوالون د لمانځنې په درشل کې د سړک د غاړې یو په زړه پورې سوله ییز لاریون هم ترسره شو. په سلهاو خلکو دې ځای ته د خپلو کورني حیواناتو سره یو ځای راغلي وو او په دې لاریون کې یې علم وکړ. لکه څرنګه چې مو یاده کړه دا لاریون چې سوله ییزه بڼه یې درلودله او موسیقي او نڅا هم پکې شامله وه، ګډون کوونکو ډولونه غاړې ته اچولي وو او په لارو او کوڅو کې روان وو. د هغوی هدف د دې کار څخه دا و چې په برازیل کې د نوې داسې قانون جوړ شي چې په هغې کې د حیواناتو شکنجه په کلکه منع شي او سرغړونو ته یې باید سزا ورته شي. دا لاریون تر غرمې پورې دوام وکړ. څرنګه چې د چینایانو په جانترۍ کې سکل د وزې کال دی نو جنوبي کوریا داسې کریم جوړ کړی دی چې 80% د غرني وزې د شیدو څخه جوړ شوی دی. د پروتوکول د ډاکترانو په وینا دا کریم پوستکي ته ډېره ګټه رسوي او د ژر زړېدو څخه یې مخنیوی کوي. هغوی وایي چې د وزې شیدې د غواو له شیدو څخه قوي او مفید دي. دا د اوس دا نوي کریم د آسیا بازارونو ته مخه کړې او په زرهاو خلک دې ته تلوسی کوي چې نوموړي کریم ترلاسه کړي. تیر کال هم د آس کالو نو په ډېر آسیایي هېوادونو کې د آسونو مختلف محصولات به بازار ته عرضه کېدل او ډېر اخیستونکي هم درلودل. او بلاخره د بلاروس په شمالي ښار اوبدبسک کې یوې هنرمندې د چاکلیټ څخه رسامي کوي او نور په زړه پورې شیان جوړوي. نوموړی په خپله رسامي کې د سپینو او نسواري رنګه چاکلیټو څخه استفاده کوي. د دې موزیم په لاره اچوونکي وایي چې د بلاروس په ښار کې دوه داسې هنرمندان شته چې د چاکلیټو په واسطه رسامي کوي او همدارنګه هغوی کولی شي چې د چاکلیټو څخه مختلف شیان د بلاروس موزیم ته جوړ کړي. په دې موزیم کې د چاکلیټ څخه 150 مختلف هنري آثار موجود دي او په مجموعي ډول سره د 250 کیلوګرام چاکلیټ څخه پکې استفاده کړې ده. حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. موثق، معتبر و جامع. دا زمونږ رسالت ده. د آشنا تلویزیون د نن ماښام خبرونه هم په همدې سره پای ته رسیږي. د نړۍ او په ځانګړې توګه د سولې د خبرو ته د طالبانو د چمتووالي په هکله نور معلومات د آشنا راډیو نه واورئ چې لږ شېبه وروسته پیلېږي. تر څنګ تاسو کولی شئ چې 24 ساعته د آشنا د فیسبوک له لارې خپلې پوښتنې او نظرونه موږ سره شریک کړئ. ستاسو د ملتیا نه ډېره زیاته مننه. تر بیا مو څښتن مل.